ابو جهل ما درته وی چې د قران حقانیت ابو جهل هم پیژند رسول الله علیه السلام ته راغې او پتیار کې بپټ ولاړو د سبا پټین رسول الله علیہ السلام بد سبا په منځ کې جی کلا سورہ یاسین لستلو چی یاسین والقرآن الحکیم ابو جال بولارو دا گٹ شاتا او دا پیغمبر دخلی قرآن بے اورے دلو یو اشپا تیاردہ او دا پاس پی ابی لہب راغے دا سی چورتے ہو قتل ابو جال ولارو ورتی وابو جہلا بیڑا دے غرکشا تو خو آغا سڑے نہیں چردی پیغمبر متعلق خلقو توائی چردی قرآن ماو رہی ابو جال بسوے وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوفی لعلكم تغلبون دی کافران مشرکان بوی دا دی پیغمبر دخلی قرآن مورید که کدا قرآن مورید نو پا تاسو بانی با اثرو کیا تاسو با مسلمان آل شئی کلچ دا پیغمبر قرآن وائی تاسو شور جوڑ کئی خبر تر شورو کئی جو سوک دا دی پیغمبر دخلی قرآن ناوری ورتی وابی جالا تو خواہی چا دا دی پیغمبر دخلی قرآن ماوری اخپل ورتا والا آری نابو جال ورتا سوائی ورتی وی چی زبا بیا نرازم خوک دا راز دیرالا پاشنک بیا با ولی ابو جال خو انٹرنیشنل کافر ہو کنا رسول اللہ علیہ السلام فرمائی چی زماد امت فرعون دا فرعون دا موسیٰ علیہ السلام دا امت دا فرعون نزیاد چی دن رزیل دے اچھت فرعون زماد امت دے او سوک دے ابو جال زکا واقعات کی رازی دا بدر غزا کی یو دو معشومان دی یو حضرت معاذ نامہ دا او دبل حضرت معاویذ نامہ دا دو معشومان دی والا او دبدر غزا دا او دیت والا پلار چی دا ناغا پا غزا کے مخ کے شہید شہو ناغا خدی خون خدی بے کنا نکور کے ناس تا دا آگے دو معشومان مور او جاری چگو چگو بانے جاری دا معشومان ور ترال ورتے چھ موری ولے جاری ورتے وی جانم پا دے چھ سبا دا سردار کونین پا غزا دا پا بدر بانے جنگ دے او دا بدر غزا دا تاسو معشومانی ای او پلار مو چھ دا ننشتا نزر دیر حپا پا دیما چھ کچھ زمان دا کورن یا فردن پا دی غزا کے انما تا بڑیر شرف حاصل ہے خزا دا خزا نو دا معشومان ور تسوائی زامن دیم خز دا سے راڑی زامن دی خز دا سے راڑی یو خز منگ زامن دی کنا چه سار پاسی نزان جوڑی دا سے نائی خانی تلار شوی دا وقت دا ویخت چه کندنو ڈرائی کوما کش کش دیفا کش کش دیفا ار سرے سار زان جوڑی چه دا پلا روانی مچے حلق راتا ہوئے چه دا دا پبو اجلارا روان ہاں اس خدا نو جوانان دی کنا مون دا گفتی ری چا خدا بچے را لراک ادا بچی دی پلا روانی دا اوگت کمیسی جوڑ کری دا ملائے والا دا سے تنگ کری نرست نا چورتا او گوری دا دا خانے بے دا سی دا سی کی دا زمان نو جوانان دی آغا نو جوانانو مور توی چوا زمان گا مور خفنشی او مور دا غیرت پا منگا دا پلار پزائے بارنی راڑو دلگیر کی گما دوار ما شما ندرت ماز او معاویز دوار رالل سردار کونین ترال ورتی او دالا پیغمبرا
پلار ممر دے منگا ما شمانیو او سبا دا بدر غزا دا منگا پدی غزا کے شامل کا ما شمان دی سردان کونیل ورطا فرمائی چی دا یورور بدر لبرتی کما حضرت معاذ ببرتی کم زکا چی دزا بریش نشوی دی دے لگلوی لے دے ببرتی کما دا بل ما شم دے نو دے نبرتی کما اگئی ورطا سوائی ورطا یو دا اللہ پیغمبر منگ بدوارا پر زولو بانلی ورشو کم یو زورور شاغ ببرتی کیو کم یو کم زور شناغ بپریدی رسول اللہ علیہ السلام مرتا فرمائی چی دعا پر زول بانی ورشی کل چی دعا پر زول بانی ورلل آغا کشر رور پا وکی مشر توائی چی اورورا آزما رور ما سر پا دی وقی گوڑ احسانو کا اغا احسان بداوی چی ما تزان را گزار کا تو خبرتی شوی او زدر نپاتی کی گما او زمارو راک چر زدر نپات شم ندمور پی بدر تو نبخما اغا یورور چی مشرو اغا سرزان لگوزار کو پز مکبان لی او کشرور پی دا پاس کی ناس سردان کونیل فرمائی چی راضی بچو دوارا می جاد دا پارا برتی کرلائی دوار جا تلال کلچ سب جوڑ شدت عبد الرحمن ابن عوف فرمائی چی زمان ملگری مان یو طرف تا یو معاذ والار دے یو معشوم والار دے او بل طرف تران بل معشوم والار دے وی زوائے ما چی ز دیر بد کسم یہ دیر خپش ہے وی دی کی ما تدا یو ما شموائی چو آکا کا دی اگا ابو جال کم زائی کی بملاو شی ابو جال با چرتی وی زہ حیران شم چی دی ما شمانو تاو گورا دا ابو جال تا پوستاو گورا وی دی ما تاوی چو آکا کا جی زر تر زر آگا ابو جال را تاو خایا وی دی کی ما تا ابو جال را خکارا شو وی ما دے دوالو با شمانو تاوی چی او بچو آگا چرا روان دے پسور لائے بانی دا ابو جال دے وی دوالو ما شمان ورلل لکا تو تیان گندی ہوا باندی روانو وی چی کلو رسیدل ابو جال ور تاو کتل ندیر او خاندل ور تے ما تا چاہتا رو سپور برن دی کتلی او دے ما شمانو تاو گورا لائے بریتم ندی راغلی او دی زمان دا قتلول دا پار راغلی دی وی دی او ما شم چی ٹوپ کو نو دا پندائی دا دی ابو جال نو والازم کی تیرا گزار کلو بیا پی دا بل راغی تورے پی گزار کلا نو بیتی نا لاسو نا کٹ کلو چی لاسو نیتی نا کٹ کلو لوت پزم کپروت دے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر لڑاو رسید او دا ابو جال پا گیڑا بانی کی ناس ابو جال دمر روی رزیل بند دے پا دی وقت کی اس مڑی گی حضرت عبداللہ ابن مسعود تا وی چی او عبداللہ ابن مسعود تا تا پتا دا چی تنن دا چاپ سینا باندے ناس تی ستا پلار خوبا گڑی سرولی تا پلار گڑ باو او زد قریش و سردار ما نا تنند چا پسینا باندن آستا آغا ابو جال ورطوئی چی اس خو ممروی پریدائی منا خدا سٹ می چی کل پریکین پا دیویخ کی پریکا او چی سردار کونین تیو سی نو پا تمام کفارو کا پرو کی چی کفارو نے سرو نا پریکڑی وی پاغی کی اوچت کی دئی او سردار کونین تاو آیا چی داستاغ دشمن نے چی دا مرگ پا وقت کی دا مرگ نا بادم در تنی غلار دے سردار کونین با فرمائل چی فرعون امتی اکبر من فرعون موسیٰ زماد امت فرعون داد موسیٰ علیہ السلام دے فرعون نڈیر اچت دے
زکه چې د موسی فرعون په دریاب کې ډوب شو او راووت، نو دی وی آمنت برب موسی و هارون. وی الله اوس د موسی علیه السلام او د هارون په خدای باندې ایمان راوړم. الله ورته فرمایل الان اوس ایمان راوړی، او د دې نه وړاندې خو ته ډېر لوی سرکش وی. الله وی خیر دی، دا توبه به د دې وخت کې قبوله کم، او د دریاب غاړې ته به دې وغورځوم. چې رستو خلق راځي او دا وایي چې دا فرعون هغه بدبخته و چې د خدای دعوې کړې وه. نو د موسی علیه السلام فرعون د مرګ په وخت کې توبه ایستې وه که نه؟ او د رسول الله علیه السلام د امت فرعون د مرګ په وخت کې هم توبه نه وه ایستې. هغه انټرنیشنل دشمن د رسول الله علیه السلام ولاړ به ابو لهب ته وایي چې یاد ساته، بیا به نه راځم، بیا خو زما راس پاش نه کې. ولې که تا خلکو ته دا ووایې چې دا ابو جهل خپله د رسول الله علیه السلام د خولې قرآن اوري او موږ منې کوي، نو بیا به زما خبره هغوی ومني نه؟ به مني که نه؟ دوه درې شپې چې تېرې شي چې بیا کتل، نو ابو جهل ولاړ دی، ابو لهب د پاسه بیا راغی. ورته چې وا ابو جهل تا چې ویلي وو چې زه به بیا نه راځم، دا قرآن به نه اورم، بیا ولې راغلی؟ ورته چې وا ابو لهب زما د پلات او په منات او په غذا باندې قسم وي، که د هرې خبرې نه قسم وخورم نو منې، خو که د دې نه مې قسم وخوړې چې د رسول الله د خولې قرآن به نه اورم، نو ګوره دا چې ګوره زما د خولې نه ونه منې دې نه نشم منې کېدلی. ولې؟ زه به خامخا دا قرآن اورم، ځکه چې دې قرآن کې ډېر لوی اسرار او ډېر لوی دې قرآن کې ډېر لوی اسرار او ډېر رموز دي پکې، هغه زه اورم، په دې وجه باندې دې لراځم. رحمان بابا وایي که نه؟ وایي چې قسم وخوري له خوبانو بیا یې مات کړي، قسم وخوري له خوبانو بیا یې مات کړي، باور مکه د رحمان په قسمونو. هر عاشق د ماشو کینه سوګند خوري چې بیا به در سره خبرې نه کوم. دا یو بل باندې مین شي که نه؟ دا هلکان قسم دی که تا سره ما بیا خبرې وکړې خو چې ماښام شي نو بیا ورته یره وایي روغه ده، ښه روغه ده، روغه. وای قسم وخوري له خوبانو بیا یې مات کړي، باور مکه د رحمان په قسمونو. زما عزیزانو قرآن حکیم هغه کتاب دی، هغه کتاب دی چې دا قرآن حکیم چا یاد کا پہ عمل وکړ. رسول الله علیہ السلام فرمائی چې چا قرآن وی او دا قرآن یاد کړ، بیا د دې قرآن حلال حلال وګڼل او حرام حرام وګڼل، عمل پہ وکړ، دا قرآن با په قیامت کې د دې بنده د پاره شفاعت کوي.